مسلم لیگ نون یو احمد غونډا په لیگی هاوس ریگا کې د ځلی صدر سالار خان او سابق ناظم ویسال خان پر یایشګا جوړه شوی و. په دې غونډه کې ځلی صدر سالار خان، جن سیکرټری شاه بخروان خان، صوبائی نائب صدر امین الله خان، ممتاز خاندان سید جمیل شاه ایڈوکیٹ، فریدون خان، محمد اقبال خان، وقاص خان، صوبائی ایڈیشنل سیکرٹری بیرام خان چغرزئی، ریمن خان، اشتیاق خان، سید بہادر خان، لیاقت علی خان امنور، امیر زیب خان، حاجی نواب خان، جانبر خان، ولی رحمان، رسول خان استاد صاحب، سبحان اللہ خان، رشید احمد ایڈوکیٹ، سجاد خان، حاجی تاج محمد خان او ڈاکٹر حضرت رحمان خصوصی شرکت کرے ہو. په غونډه کې په تنظیمي امورو د پارټۍ په فعالیت، په ضلع کې په شمولیت کولو او په ضلع کې د صوبایي او مرکزی قائدینو دپاره د پاور شو جلسې په حواله حاصل بیس وکړی شو، چې په هغې کې په کثیر تعداد د ضلع د ګوټ ګوټ نه راغلي عهدیدارانو خپل خپل تجاویز وړاندې کړل. او د سواړۍ په ګروڼې د 15 اکتوبر نه تر 15 نومبر پورې د بھرپور طاقت مظاهره کولو، د جلسې په حواله په ضلع کې د تیاری شروع کولو ټاسک ورکړو. او وی ویل چې انشاءالله دا به ثابتو چې مسلم لیگ په ضلع کې بھرپور قوت لري. په پرائمری مسلم لیگ کې دا 250 کاله نه صدارت نه سیکرټری توب نه صد عہدې غرض کړی دی، اوس هم الحمدلله ګوره دا نشته دی چې را یاد عہدې غرض ستاسو د ټولو خبرو له داد ورکوم. دا راته ټولې قبول دي چې په کومه طریقه تاسو وای تاسو به تنظیمونه راغوئ، مال به نمونه راکوئ، ان شاء الله په اخ کې باغ په مشوره به چلیږو. هغه به یو بل سره خفګان او ستړی دا ګیلې معنی بکو او پل خال لیاقت خان چې وي چې یو څو میاشتې تاسو داسې ګزاره ده یو بل سره وکړو که نه. اول دا خبره وکړم چې زمونږ دا آزادۍ خو جمعه جمعه 7 دین شو، نو پدی وو ورځی کی پدی لگ وخت کی چې تاسو دا کمی کامیابی تر لاسه کړی دی، نو زما په خیال باندې کوم سوچ وکړو دا په کلونو کې موږ نه دی حاصل کړی. موږ خو صرف یو صدر یو سیکرټری پیژنو، ورپسې بیا نور ته خیر خیریت دی. موږ ته نائب صدر پکار دی، موږ ته جوائنټ سیکرټری پکار دی، منگتا پریس سیکرٹری پکار دے، منگتا خزانچی پکار دے، بیا دیلا پڑھنم جمع کول پکار دے. زمان چه زمان دا مشران باقی دا پڑھن مقرر کی پہ یو سڑی باری چندہ کی دی چی تبا دور چندہ ری پاٹھا ہے دا پارا ورکا ہے تجاویز ورکا مام چی زو دا تاسو دا الیکشن دا پارا بلدیتی الیکشن دا پارا دا غو کوم زو مای سڑی لگو دا پکار دا چی کم سڑی دا ڈسٹرک نازیمیتا ودریگی، کم سڑی دا یو سی نازیمیتا ودریگی، اغل د هغې یو سی نازمی پکار د صدارت پکار دی، کم سړی د ویلج نازمی ته ودرېږي اغل د ویلج نازمی پکار ده، دا ویلج صدارت والا پکار دی، نو هغه به هغې خپلې حلقه کې په خپل ویلج کې پای کې به کار کوي. لکه د سلارزو ملګري خو ناستې د دې خو په دې باندې خو زه به یو ډز ځکه کوم چې استاد صاحب ناستې ما لا نه په سوشل میډیا ولیدو نه مې په اخبار ولیدو چې په سلارزي تحصیل کې مسلم لیگ شمولیت. نو که دی خفه کیږي دی به ماته وروسته دا ګور کوي، خو سلار دی په ټول بنیر کې په ننګ او په غیرت مخکې دی، خو په دې خبره کې ولې ورستې دی؟ نو ای دی ناستې ځکه مې دا خبره وکړه او که نه زما سره ګورې دغه نشتې د هغې وضاحت به راته کوي. زه ګورې د 1500 موبایل ګرځامه، زه فیسبوک نه کام کوم، زما دا پروګرامونه څوک ګوري؟ نو هغه به ځان له ګوري، زه په دې شي نه پوهېږم. زه به ورته دا وضاحت کوم چې دلته ستاسو په دې بنیر کې زه چغرځو نه الحمدلله چې ما تاسو ته سل کسان شمار نه کړو د نوي شمولیت، نو بیا به زه دا مسلم لیگ پرېږدم. د کنوینشن زمنګ کامیابی انجینیر امیر مقام صاحب کوم چې زمنګ صوبایي صدر دی داغه دا پیغام پاک ورځ راغلی و زما سره رابطه شوی و کوم چې زمونږ د ملګري وزیر اعلی صاحب سره میلاو شو، هغه وی تاسو به بالکل فکر نه کوئ بنیر زما بنیر دی او ان شاء الله به دې کې به موږ هغه شخصیات راولو چې هغه به ستاسو په ذهن کې نه